لنډه زندګۍ به مې اوږدې خبرې وکړې چې سپکو ته به ما چرته درنې خبرې وکړې. هغه سړی هستي و لیونی مو په سکې د پیر صاحب په ایمان کې دوه درې خبرې وکړې. هغه سړی هستي و لیونی مو په سکې د پیر صاحب په ایمان کې دوه درې خبرې وکړې. په دې بې پته خلکو کې په دې ناکامه وخت کې دشمن د شکار چاته د ښې خبرې وکړې. چا عمر له یاران د ګړنګونو نه ګزار کړ، چا عمر له یارانو ته پخې خبرې وکړې. چا عمر له یاران د ګړنګونو نه ګزار کړ، چا عمر له یارانو ته پخې خبرې وکړې. چې ما ته شونولې په رنګ کې خاموشي شوه، چې تا ته شونولې عینې خبرې وکړې. یو څو شعرونه نور رایادېږي چې بې وسه نه یمه خو څه وکم، باور ساتمه ناس یم لا هغسې تالا والا کنډر ساتمه. بې وسه نه یمه خو څه وکم، باور ساتمه ناس یم لا هغسې تالا والا کنډر ساتمه. په هر څه پوه یم، په هره کارنامه رسمه، هر کار ته ګورمه، په هر کردار نظر ساتمه. وخته په دغه خیال بیا مرز اخر پښتون یم، سینه کزمکه ساتم، زړه خو پکې غر ساتمه.